دوړو مورې ګول دوا دې خپل دې ملنګ جان توکا او کنه موږ د پاره نیم سوې ما خو دې ټول کور ته دعا وکړه او تا ته پته ده چې ملنګ جان په ما ډېر ګران دی آو آو ما ته پته ده چې ملنګ جان په تا ډېر ګران دی دې کې څه نور خبره نشته ګران به راباندې ولي دي ته دې ټول کور زموارې په خپل سره غشتې که ستا ناجوړتیا ده خو د ارمان تعلیم او که د ګلالۍ د واده انتظامات هر څه د هغه په اوږه دي دا ټول بوند د هغه په اوږه دی الله دې زما زوی ملنګ جان نه همت او صحت ورکړي الله دې د هر بدو او بلاګانو نه په خپل حفظ او امان کې ساتي آمین لارم ولی نیولی دا سوکی تاسو زرا زملک نثار خان رازا هغه غیرینا دی هتی ته په خیر راغلی زکا چې موږ ستا ډیر انتظار کړی ستا څه خیال دی ملک نثار خان چې ته به زموږ دشمن لا په خپل ځای کې پناه ورکې او موږ به راته همدغسې ګورو هېچېرې هم نه میلمله پناه ورکول زموږ د علاقې دستور دی هغه خپل وي او که دشمن خو چاله چې ما پناه ورکړې ده که نه هغه به ستاسو دشمن وي زما نه زما خو میلمه دی میلمه په سبا ټکو مې پوهه کا چې موږ له خپل دشمن راکې او که نه نه بالکل نه ململ لپاره زما سرم قربان شي کنه پروا مې نشته چې موږ له زموږ دشمن نه راکې نو بیا تیار شه خپل مرګ ته تیار شه تاسکه دا ورخانه ملک نثار خو میلمه دی میلمه او پښتانه په میلمه باندې چرم گذار نه کوي هغه که دوست وي او که دشمن ملنګ جانه درته وایم زموږ په منځ کې مه راځه هاخوا شه زموږ د مخې نه هاخوا شه چې دا خبره د خانانو نو ته بیا د ملک نثار مخې ته ولاړ یم تاسو ته وسلې ګولۍ به اول د ملنګ جان په سینه لګي نو بیا بیا په میلمه ته رسي چلوه ګولۍ ملنګ جانه دا زموږ دشمن دی خو بیا څوک چې هم زموږ دشمن سره ودرېږي نو هغه زموږ دشمن وي زموږ او چلوه ګولۍ چې زموږ د کلي خلکو ته هم پته ولګي چه زمون ده کلی خانان صرف پنامه پختان دی دشتیا وی خانانو استاس و مشاران خودیر ده اصول و حلکو
او تاسو په دې کلی کې وملمت لار نیولې ډیر بد تر سره وکړل ملنګ جانا ډیر بد کی نر انسان زبستا دا احسان کلم هیر نہ مالک صاحب فضل دا احسان موار کاو منم چې ته غریبم او ته حق تلار نه به هیڅوک نشیل ریکو ستانر توپ ته موکه تکننو ازله می خوشاله شو چې زما دې لا کې زمان ګل ول لوریو نر پختون تا ور کړی دا بس دا نصیب خبر دی مالک صاحب او تاسو ته پته ده چې زمان ګل زما د تو خاوند هم دی نه ده هر سره خبرې زوی دې چوکیانې ټول نیکه کره تېری برس به م کتلی ډېر خوشحاله و هاو هغه نیکه کره ډېر زیات خوشحاله ښه مرنګ جانه زه درنه ځم ښه یو څو کارونه مې دي او بیا به زه واپس کړم نه نه ملک صاحب داسې خو نشي کېدی چای ډوډۍ به راسره کې نو هله به زه هاو الله که دې پرېږدم ملنګ جانه دا خو راته پته ده چې والله که تامې لاړ شم زه ستا سره لپاره به یو پیالې پیالې چای درسره وڅښم راځه راځه زه راځه زه راځه ای خبر چې د دې دوایانو به زموږ زنګ کله خلاصېږي ټوله معدې را له غرقه کا یعنې بخته لږه همت وکړه خیر دی ته زړه بیمار یې دارو خو مخامخا خوري که نه یقین مې نه دی چې د زړه مرض به مې ښه شي دوه ټیکه راباندې راغلي دي او قدرې مې راغو نو بس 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 سړی تا سره صرف د خپل زړه غم دی د بل د زړه در سره روسه غم نشته خدای مکا کومه تاسو چلو شو نو څه به سکو الله دې تاسو له روغ جوړ صحت درکي یاره سکینی ډېر ورکوټې زړه دې دی ما خو سې ګپ لګولو دا مره زر د نچرته زما سکینی چې ملنګ جان زوی مې ناوخته نه کو بابا ملنګ جان حاضر دی السلام علیکم بابا څنګه بابا طبیعت ښه دی گزاره مې شوې ده او دوایان مې په ټایم خورم داسې ښکاري چې دوایان مې په ختمېدو دي و بابا غم مه کوه دوایان به درله سبا که خیر جوړم او رښتیا مورې دا والا د ګلاله د واده جوړه او دا واده مې ټول بند بسو کو که خیر او پاک شو کاله کاله به ان شاء الله راشي مورې هغه ګلاله د چرته خوشاله اوسي خوشاله اوسي اچ نه وګوره کنه لالا دغه څومره خسته جوړې روړې دي ها دا لامي مروړې دي دا والا نغد پیسې د کج ستاندارد پیسې ډېرې خوښې دي ګورې یو د روپۍ سنبال کاو وړې را ورته خوشحالي ګما دا پیسې ستا د پار نه دي دا د ګلاله د واده د پار دي سنبالې کاو چې زمانه دي نو زه پیسې کوم والا مور هم ته سنبالې کړم یا بچی تا دومره ډېرې پیسې کوم ځې وي ته چا دې قرض راشي دې قرض و مورې په دې وخت کې څوک چاله قرض نه ور کوي دا مې ټیکسي ګاڼه کو نو دا پیسې مې ترې راواغښتې زکه چې مورې زه ګلالای ته دې کور نه ډېر په عزت رخصت ور غواړم چې زما د ګلالای په زړه هېڅ سرمان پاتې نه شي او ډېره په عزت د دې کور نه رخصته شي
ځکه چې ګلالۍ په ما ډېره ګرانه ده، ډېره ګرانه ده. او رښتیا تا راته وایي چې هغه ارمان چېرته دی؟ ارمان نن کالج ته نه تللی، ځان یې تیار کړو، پته نشته چېرته لاړو. پکا توی زخمی جلون را طولیگی دا زین زین خلق دا شاتو نخواگوی خب بس دوم را چهری ملگوا اونن کالیج تا ولی نمی راهنی نن سار می طبیعت خرابو زکا کالیج تا لانده خب بس بانی مکوا تا تسنه یادی دم زکا خو کالیج تا رانده وجه نانا تما نهی را کلی چیزا بتا یادو استا هی رول تاوان دے پکی اور تور دانگو چوی چی جانان دے پکی او ہو دا دمرا مینا مینا نا دیش بس یاری گم چی چرتا پنی ملار کی میں پرینک گی ستا چستا جواندہ می رہ دے زما جواندہ غریبے دے یو خان خیلے تا یو غریب ترون چرتا کی گی بس بس تا با کواس ختم شو کنو سشتا تا پر اشتیاو بیماری زکا خود مازگو کی پر اخراو دے کزا خان خیلیم خستا پا مینه که را گیریم زبستا دا غریبه نا پلتو لخانی زار او یه ارز وزتا تا دا دی خان خیلی غیرت و پختو خیم پوشوی ایلی ونی اخر اخوه را کنه یار یار ارمانا غدر سره څومره مینه کوي او ته بیا هم خفه کې وده ترو رې بیا دا چې ما نه مروره شي په ما ډېره خوږه لګي دیر ٹیم سی ڈریور تھا چورت چنه تا ور خان سره دشمنی واغستا لالا ایکشن بھی زکا واغشتو چې د ملنجان سر غره د ملک نثار دی علاقے دا او یو بل سره ډیر خط تعلق دی دا تعلق به ور په سر مړو او بیا په کلی کې به زه شرمېږم چې دا ور خان په یو معمولی ټیکسی ډریور باندې خپل خانی په خطر د ترزویا زمونږ د ډګر سره صرف ملک نثار دی بعد شو ملک جان هغه معمولی کیس دی هغه صرف ما ته پرېږده ما ته داسې اصلي بوتلار کې کرم چې پوهېږي بم نه چې
چھتارا سر چھاو کڑا خیر خودے نن بیا والے غصائی خمیشہ شل زلمی بوئے کڑے چھ زمانگ بکار کی کار مزا دا خزائی او خزوزا مور راتا مجھوڑے گا یو خو ار وقتا پتندی دولس بجیوی کلا خود امین خبرہ ہم کوا کنا اسے پزول بکواس بکوا مریم چرتا دا کالے کے لانے در آگلی علیکم دالا علیکم السلام نن دے کالنج ڈیر نہ وقت کو بڑے خیر ہو لالا خیر ہو کالج کی ملگر پارٹی کرے وا نزہ کلیٹ شو دا پارٹیانی ماٹیانی دے نمنم بوخ کالج تزا بوخ کو ترا رخ چاوے کنا ترا لور نن سبا حالات ہسے ہم سخن دی پل کور تا بوخ رازا ما د لالا خبرې واورېدې ما ته د بل چا د مشورو ضرورت نشته السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام رضا خان صاحب رضا خان صاحب دا ستا د راتلو ټیم دی او دا ته نن کالج ته والی نی تلی اوس ما ته څه لګورې فرقه جواب لالا طبیعت مې لږ ټیک نو نو په دې وجه کالج ته لاړم زما خیال دی دې چرمخکې راته شیطانت کړی لالا ده ته ګوره که نه ما ته چرمخکې وایي دا د کار مانا تا ته دې ته چرمخکی والی وې وی نو که درنه چرمخکی بیا به تا ته چرمخکی نه وایي لالا تم راته چرمخ کیوی او ګوره کنه خفم کرا تا خیر ته خفه کیګه مو زما چرمخ کای سبابی ټول پوره یو خوګه سہیب روارم کور کی نشتا چې هغه نشتا نو مزم نشتا زه خو هم چې هغه خود خپل د کور راولا زه خو راولم په هغه ناراضی هغه وې زه به د شپې پوره چټیا نه ال تدیرو نه بیا براسم مشر دل مې درته وی چې ماشوم په خپل کور کې خفکان تو زما په خبره ځان نه پوهې ګور ارمان یار تم ډېرې چټیانې مه کوه خپل تعلیم ته توجه ورکا ځکه چې زموږ ارمان دی چې ته ډېر لوی سړی جوړ شي خو نوابه ته هم نه پوهې تا همسې برید ساتلی دي مړه لالا زه هر وخت پوه یم خو ماشاءالله تعلیم سره مینه شته او همدغه شان ویری ګډ ویری ګډ ارمان خو زما د زړه ارمان دی او ارمان زمونږ د مستقبل ارمان ارمان بچی لالا تا سره ډیره خواري کوي او بیا د کور ټول بوج د لالا په اوږو دی بچی د لالا ملاتړ جوړ شو ولې نه دا جی زما د لالا غون ترور خو په دې ټوله دنیا کې نشته زه به د لالا داسې ملاتړ جوړیږم چې دا ټوله دنیا به حیرانه شي الله مراد ته جدی لره بچی اللہ مرے تو خوشحال ساتھ خوشحال ایگم بالا مورے چی گلالے پسر ڈولے کی خپا خوشحالے ددی کور نہ رخصت کم زکا چی دا گلالے وعدہ کی لس رضی پاتشوی اللہ دی دا لس رضی بخیر خیریت تیری کی جاڑی والی دا خود خوشحالی خبر دا زویا تو ہری مردار مانی چی
داغی نوٹی پو خوشحالو پل کور دلالا شی ستا پا وسیلہ زمان دا ارمان پورا شو اللہ خود راتا بادشاہ کا اہا بابا رشتیا دوائیانی میں دبیر روڑی دی اداوادا شال اسی بچی موری دیر دیر مبارک شا خوشحال او سیرمانا اللہ دل اخپل وادو خایا بابی اخپل واده سر بگورو ننمو دا یو خاص ملگری واده دی شبابا مولتای سبا چی ولی موشی نواپس برازو خانو چی اجازت خوالو کلا چی استاسو اجازت تی و جستاسو مخیل سوک راتیشی تاسو اجازت ورکنو اجازت تی حترو ریز بیا لالام زنده آباد سنگینا دیر خواه دا چچر دیر آلی اخو دیر پا گران دار سوشوا منم دی او بیا پیری تا قدمه سده دا واخ لشتا سوی نام او خپلو که تقسیم کئی تازو دی سناف لی پا دی معمولی سی سو زمار وان نڈا کی گی زما حاصل ٹارگٹ ہو مریم دا او دا غید ایسی جائداد دے زبا پیو گزار دو نخیولم نیکا داور خان وستازو دی رشتی دا تیار شی دا بلار خبری نو سر دیر مخ کشلی گی داور خان دی رشتی دا تیار دے زکر چی دا غزڑا کی ہنگلا دا اگا دا خور دا ایسی جائداد بہر اس تل نبواری دادا ورخان دا کوشش دے چی پدیر ٹول مال حال دا غقب زوی زکا چی غد مریم میرا نیرور دے او نیکا دا خو حقیقت دے چی دا ورخان او دا غرور دا جابر خان دا مشر خزی بچی دی او مریم بی بی دا کشری خزی دقی یو الواد دے او نیم جہدادے دا مریم پنامہ دے ہم دغا نیم جہداد خو زما پکار دے اگا ہم سر دا مریم او تر آغا پوری با بارام نکینم تر سوچ ما مریم پلے گڑی نوی سپوئے شوی زما مجبوری دا مشراب زما کور نخلا شوی دا کالے نخلی ہر سی اڑی دی او ما سر زمرا پیچی نشتا بیوختا کی خپلی خورلا واپس ہر سو کما زما مجبوری دا مشراب خزم مجبوری ما دکا چی ما طول کلی تاوی ناغانی کری دی او کدا وادو نشو نو پا طول کلی کی با پا شرمونو شرمے گم خزخ پل شرم سر سو کم زخ پل خور بے نوا او تش لات پا ڈولے کی نشم لے گلے مالبا یو دریو میاش تو مولت راکے دری میشتی سا چی دری ورا دی مولت نشم در کولے او کتبے نی تیار نو زمان دا طرف ندا رشتہ ختم ہو گنا اے مشرا خبردار
دا زبی مختو خبر دی بیا چریو کا او یاد زما دا خور سپکاویو کو دا سی عمل بدر تراو کم دا سی عمل بدر تراو کم چی دنیا بے یاد ساتی ملنگ جانا غلش ملنگ جانا گلالے زمالو دا تیسر با خبر سکو مشرا کابلے دے پوئے کا چپا ماستر کی نرو باسی لکا چی دا غلامہ نا کڑی ستا مطلب سا دے صفا خبر کوا صفا خبر دا دا مشرا کہ جمیل و عدل تاسو تیاری خلو ٹکتا او کم مولد غالی نستاسو جنیل علاکان دیر او زمازویل جنکای دیری زما طرف نه دا رشته ختم وګړې نو بیا تم زما خبره په کله او په کله وره چې ته به زما نور تر څو رشته ختم کړې زمن دا اعلان پجان کو چې تاسو ته زما د نور رشته ختم ده دفتر شو په سم دی لا نه چې خو دا نه ده خلق ته د خپل لور رشته پایس قانون نه ورکوما دینا مخکی چی زما زوی دا ایر کی تت بده کور کی ملمائی رکشا دا بده دی کورا اوزا اوزا دا بده کورا اوزا گورا بچے اللہ با خیر کی جاڑا با گلالا ہے جاڑا ماں ستا دارور لا جون دے دے ستا رور لا جون دے دے Thank you.
لالا ته ولې جاړې لالا؟ نوابا داجي شو بابا شو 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 بیگارا کرے تے کارو تے میں سوہلا ہوں چھڑا اور نہ نہ تے اس خرا رشتے ماں تے قبول سر سب نے پنتی پرین دا پنتی کیرا بچے تا سد زما پسر قسمی غلط قدم بنو چتا وے تاما پخپل مرزے داجی داجی ماما جی ماما جی بلو جاتا داجی جبران بلار وی چې زما د ورځې کې درځم او د مریم او د جبران د واده نیټه د ناخلم د واده نیټه تاسو د مریم نه هم تاسو کړه دیو کنه د مریم په خبرو کې څه کار دی زمون په خاندان کې د جینې نه د تاسو هیڅ ریواج نشته سچې سم کوم
نو د مریم د خمس مستقبل د پاره کوم او بیا جبران خو زما د تر زوی دی د کور خبره ده کور کې به پاتې شي زما خیال دی د داور خان لالا خبرې مې خوښې نه شوې د دلاور خان لالا هم دماغ خراب دي او ستا په ماسکو کې ډس شوی دی دا خیال به دې د خپل زړه نه وباسې چې زه به تا ته په ډولۍ کې کینم ډولۍ کې خو به ته هم ماته کینې هغه که په زور وي او که په رضا ځکه چې ته د جبران زدې او جبران مړ کېدی خوشي خو د خپل زد نه چلې هم نشي شاته کېدی پوه شوې پوهېږم چې خپل غم وجاړم او که ستا غم وجاړم زه خو نن د ژوند په یو داسې لار کې ولاړ یم چې نه پوهېږم چې په کومه لاړ شم زه منم ارمانه چې ستا غم ډېر لوی دی خو زه دې خپل غم سره څه وکړم زه ستا نه بغیر د بل چا په ډولۍ کې نه شم کېناستې در څو دا ارمان ژوندی وي ستا په یو ارمان به هم رانه څوک ډاکه وانچوي ته صرف زما یې نو زما کور ته به په سره ډولۍ کې راځې خو بس دومره مهلت راکړه چې د پلار څلوېښتي مې وشي تا له خو به مهلت درکړم خو ما له به څوک مهلت راکوي ځکه چې دوه درې ورځو کې مې تره د واده نېټې له را روان دی ساجی به امتحان دی یو خوا خزان دی او بل خوا جانان دی نه د خزان د زور یم او نه د جانان د پیغور یم تا په درد خپو ایګم خو به دومره ورته ویم چې د خفګان نسه نه جوړېږي په پښتنو پیغلو باندې خپل عزت ډېر ګران وي چې کله عزت رسوا شي نو د دنیا نه زړه موړ شي د مایوسۍ خبرې مه کوه الله دې ستا د زړه دنیا یو ځل بیا ودان کړي د هم په معاشره کې چې د پیغلې په عزت داغ ولګي نو بیا یې څوک نه قبلوي خو زه به دې قبلوم ځکه چې ته ما ته په هر حال کې قبولې ته زما د ترور لور یې ما باندې زما د ترور او د دې کور ډېر احسانونه دي ځکه چې زما په دې دنیا کې نور هیڅوک هم نه وو زه په دې کور کې ماشوم راځلمی شوم خو زه به تا بې دوا نه پرېږدم ځکه چې زه یې سر فراموشه نه یم بچې الله دې ټول عمر خوشحاله ساته تا نن په رښتیا کې زموږ د احساناتو حق ادا کړه بچې ما خپل مور نه ولیدلې ترورې هم ته زما مورې هم ته الله دې خوشاله سا ستا ارمان مکن جان زما ذاتي بې عزتي کړې ما ویلي به خیر دی ما خو ته زما د قام بې عزتي کړې ته د یو معمولي ټیکسي ډرایور رورې اول خپلې غریبې ته وګوره او بیا زموږ خانې ته وګوره د پنځو مرلو د کور خاونده د مالونو خوبونه مه وینه خ به درله دا وي چې زما د خور د ژوند نه ښه پایه کوزه کړې نو داور خان تا ډېر څه وویل او ما ډېر څه واورېدل زما جواب دی
معقول تكسب لي وحده فانا مغري فلسطين ده جرح كره ولا ده جواب سما بينزمر لكور ده خص سما لبارك جنب ده سما دي جنبنا سلم على قربانكم ده جواب جستا خلص سما بينا او بدين بينا سفر دي قربانكم خد مريم تتنبا شاك مسر وزبه د جذباتو د دې دنیا نه را بهر شو او یو کاروباري سودا وو یقین می داره چې دا سودا بستا ډیر خوښ دا ولې د فکر وای او د جون ټول امرونه کړل او په بدر کې سما خور هیر کا افسوس چې زماده مې قیمت دې ډېر کم ولاو چې دا ټول د نامرا په سمري کې غانا زماده خبره ده ته مریم بنم نه باسې دا مان درې وې ته کومره سبق مګورا خان مان درې دې خو دې راته نه دي سب سبق سب پترانه را سوالي سر احمان پتر نوترون و پس فت و سفت بیان دا لوري دا به نو سلاشم او جمعې په ورځ به سلويختای له بیا راشم موري هازویا د داجی د سلويختای ټول بند بس مې کو او ان شاء الله د جمعې په ورځ به د خپل وخت مطابق خیرات کوم وزویا تمره هر څه به نه کول ستا خپل لاسوم تاندې نه موري نه هر سال لا کئی او بیاد دا عجیب پا مونگا بانده دیر حق تے روکا غریب شا چه انسان پا کی دزرد اخلاس سا حس نشی کولے لالا تا مونگ لو سا پوری سن دی کڑی تا سا خوزا مونگ هر ارمان پورا گڑے دے کزا مونگ دا عجیب پا دی دنیا کے پاتے نشو خوستاسو دا مخ پا سهره که مون تخبل دا جیخ کاری لالا خو خوست دا سمون دا جی لالا دا دا سمون دا جی داورخانه بچه را روان زیارت را دا جبران و دا مریم
بالکل کاکا جی ما ته منظور ده چې څنګه ستاسو بخې مریم په دې کور کې ستاسو امانت دی خوشحال اوسئ بچی تا زما د سره ډېر غټ بوج کوس د خیر یو دعا به وکړو آمین خلا بچی زه به اوس لاړ شم ورځې لږې دي او کارونه مې ډېر دي بس ایره ده کاکا جی تاسو ورشئ او نورې خبرې به بیا د خدای په امان د خدای په امان بچی خدای په امان بچی راځه بیا لالا زه منم لالا چې ته زما مشر ورور یې خو د دې دا مطلب پوه نه شو چې ته زما د ژوند دومره غټه فیصله کوې دا فیصلې پخوا شوي دي او نن نن پرې عمل کوو دا زموږ پښتو ده دا څنګه پښتو ده لالا چې تاسو ما سره دومره ظلم کوئ دا ځکه چې زما مور او پلار نشته ستا د ژوند اختیار زما سره دی او چې زه څنګه غواړم ما هغسې به کوې هېچرې نه لالا هېچرې نه ولې چې زه یو تعلیم یافته جینۍ یم زه خپل ښه او بد پېژنم تاسو ما سره دا ظلم هېڅکله هم نشئ کولی دا چپه دې په لاره کې کچلې ما ته پته ده چې تاسو دا خبرې نه د بل چا دي دا خبرې که د هر چا دي خو زه د جبران غونتل اوپر سره وعدې چلې نه کوم دا زما اخري فیصله ده ستا دا جرأت چې خپل مشر ورور سره په دې لهجه کې خبرې کوې رور کم رور سکا که میرنې درته وایم هلی شه عمده که فرق وي په سکا او په میرنې رور کې زما سکر ور بچر ایم زما د ژوند فیصله دسی په پټو سترګو نه کوله دا غریب رښتیا وای ولې په دې بے زبانه باندې دومره ظلم کوي تاسو درته وایم غلیشا د بے زبانه نو لالا دا زما اخیری فیصله ده زه به مړه شم خو جبران سره به واده ونه کوم او که تاسو بیا ما سره زبردستی وکړه نو زه به درته دا کور پرېږدم د پور د پرېښودو کوشش دې وکړو او زه دې په شرمونو شرمونم خو دې راستي چې په اور کې دې ژوندی اوسېږم ژوندی په اور کې مې ژوندی اوسېږه خو زه به دا کور هم نن پرېږدم په دې سال ته داسې نه پوهېږه نه پوهېږه داسې مکې شه لویزا دا به دې کمرې کې تر آره پورې بند دی چې تر څو پورې د دې نکاح نه شوې او که دا چم راویسته هغه به زما دښمن وي زما
مولانا صاحب رازا بابا مبارک کی شاہ خیر ہو سب خوشحال ہو کہنا مولانا صاحب باور خان رازا چیزی حالا مجھے مولانا صاحب قرآنو آر گلال شوئے لکا یروے مو آسے رنو چی دوا دنو تختی ورشا بچے مریم نالا نکا اختیار راوا میرا غلط لگا جی سما شرط خود رتا یاد دیکھنا بلکل بچے والے نا خدا دیورا نم کا جی ډېری مجبورې نه واغستو ارمانا اوس تا خو خدا چې ما قبلې او کما غرزه ارمانا بچه ولی ولاړې ارمانا راځه کنه لالا راځه کنه څوک دا او تا سره کور ته ولې رااله لالا هلو وایا ارمانا ارمانا د دوی له جواب ولې نه ورکې ګونګې ولې ولاړې څوک ته تاج دی څوک دا لالا
دما سره کالج کې سبق وای او د خان داور خان خور ده او نن نکاو خپل کورې پرې خدو او ما پسې راغله ولا لا زما گونا دادا چې ما یو تور سره د یو ظالم د ظلم نه بچ کړي زما گونا دادا لا چې ما یو مظلوم ده د حیا عزت ساده پر سر کو چې دا زما گونا ده نو بیا را کمال سزا ما ته خپل خون بخله ده بخله ده سکلا لا چزستا د سانونو قاتل یم زه د پلار د امیدونو قاتل یم د مور د ارمانونو قاتل یم بیا راکه لالا مال سزا راکه سزا راکه ملنګ جانا بچي لالا
زما چاچو مولا ايش تقول كسوق تسوق شو هو سمو شو اس منت ده صبر او سياسات ما دار دور خان سے دیر خبر جانا ابھی چالا کو لاپرواہ ډیر مننه ملک صاحب دا پښتون ستاسو غوندې مشرانو ژوندی ساتلی ملک صاحب ډیر مننه چې تاسو زموږ میلمنو له خپل ذاتي کور اوسېدو له ورکو او د دوی مرسته کوئ زماره ما ته پته ده چې دا ستا زوم دی ستا لور پې واده ده خو زما هم خاص میلمانه دی او دسې میلمنو باندې زما سر هم قربان شو ملک صاحب بیا هم ستاسو ډیره مننه چې په داسې سختو حالاتو کې تاسو زموږ مرسته کوئ دې کې د احسان هېڅ خبره نشته ما خو تاسو ته وویل کنه چې تاسو ټول زما دی دا زما کشر ورور دی شیرخان او ډېر موده پس کلي ته راغلو او شیرخانه دا ملنګ جان دی او تاسو ته چې ما په ټېلیفون باندې ذکر کړی وو دا زموږ محسن دی لالا چې زمونږ محسن دی نو زمونږ د سر ګل دی او د دوی په خدمت او حفاظت کې به هېڅ کمی نه راځي تاسو زمونږ میلمانه یې ستاسو په حفاظت کې زمونږ سر هم لاړ شي نو پروا به نه سر ملک جانه زه اوس یو اعلان کوم وګوره دا به نه کړي
را روان جمیلا د ارمان نیکا څومره انتظار ماته کرا هغه پما مدد سے ماشاءالله واو و مور سچل در باندې وشو دا خود خوشاله مقدا ورشا په کلی مالت کې د ارمان د واده ویناو کا هاو بچي ټکتا اول به زده ملک نثار خان کور لا ورشم تا وای سن انا اور بل نه ورکم ځکه چې هغه موږ په خپل کور کې ډېر عزت او قدر را کړی دی او زویا د ملک نثار خان احسانات ته هیرورو چرته دی زویا الله دې ارمان او دا هغه ناوې وخوشحاله ماړه کړي السلام علیکم ترور بیبی وعلیکم السلام ترور بیبی دا زما کشر ورور دی شیر خان خا خو هغه ورځ چې موږ تاسو کره درغلی دی خو مالته نه وکتلې او شیر خان دا د ملنجان مور ده او دا خور ده ترور بیبی زما دا ورور ډیر شریف او خاموش دی بیر شاته دی دته یو سهله دنیا ده دا خو ډیره ښه خبره ده بچی ښه بچی زه ورځم تاسو کور ته تاسو سنه لاونه د ارمان د واده بلنه ورکوم ډیره ښه تر بیبي زی تاسو ورشي او زما د طرف نه دا واده تاسو ته ډیر مبارک شه دا واده دا زما د عزت جنازه ده جنازه زما د ملنګ جان د خپل عزت تاسو ته پوښتو دا سي چې دا ټول دنیا به تماشا کوي تماشا او گوری نو ډیر می خرابای راخ کلی کلی د ثوابای راخ کلی کلی د ثوابای زلمی د شیر خان پیغلی پشاند ملاله راخ کلی کلی د ثوابای راخ کلی کلی د ثوابای تنا مریم زه ډیر خوش قسمت یم چې تنن ماتا د واده جوړه کې مخامخ ناست یم ارمانا زه هم ډیر خوش قسمت یم چې زما د زړه ارمان پوره شو او زما ارمان زما شو مریم موږ چې د کم امتحانونو نه تیر شو اوس دا غو امتحانونو تقاضا ده چې موږ په خپل عمل خپلو مشرانو ته دا ثابت کړو چې زمون پیښه غلطه نه و ان شاء الله هم دې سبا کیږي ستاسو د کور خلکو له بزه دومره عزت ورکوم چې دا غي پزړه کې بخپل ځای جوړوم زما ستانم دا تمه ده دا غي پزړه کې دومره ځای جوړ کا چې زما ځای پکې هم رکشي ستاسو زما پزړه کې دي زما په زیګر کې دي ته خو زما د اوربل ګلی او زما په ساګانو کې شاملې زه ستاره دې جذباتو احترام کوم
زبا کوشش کوم استاد اجر هر ارمان پورا کم او د دنیا ټول خوشاله ستا په جوړی کې واچو زمایش زما ارمان دې زما زړه چې په ودان دې زمایش زما ارمان دې زما زړه چې په ودان دې مد پرا پاس اسمان دې رات ګراند ټول جهان دې بل سوکنا دې بل سوکنا دې جانا دې جانا زما جانا دې جانا جانا دې جانا زما جانا دې جانا خوشاله سر ارمانه ملک نصاب بدرې پیری پون کړه زمون په انتظار دی یار او لالا موږ د ملک نصار اوجری ته زو هغه مالا او د ما ملګرو له دعوت کړه دی موږ په مازیګر واپسی کو ټیک د ورشي مانا ولی تاسو ویل چې ته به زموږ د خانانو په سپینه لمن تور داغ ولګې او ته به داسې آزاد ګرځې دیان پډه مامو مه یاروئ خانانو ناروم او کار مې هم د نرتوب کړی تا چې د بدنامۍ کم تور داغ زموږ په سپینه لمن لګولی دی نو هغه تور داغ به نن مونږ ستا په وینه وینځو په وینه هم په دې نرتوب باندې که تاسو زما سینه په دې ګولو سوری سوری هم کوي هېڅ پروا مې نشته نو بیا تیار شه خپل مرګ ته تیار شه
بشاره درته بشاره دل بطاطا پتا لگی دلی جستا تا ڈاکٹر تو پوجا زبارون پتا رکھتو تا بطاطا پتا لگی دلی چ پتا سکا جانو ودار کورن سنگ کروانی کی تا بطاطا پتا لگی دلی چ بہن دے بہن دے بابل مربان سنگ ویرنکائی او گورا او کتماشا چه بیر پیر سنگ ویرنکائی او گورا اوس په بلنګ جان ته پته لګی دی وی چې تا عمر خان سره د غره وهل خپل سر ما ته ودی سر چې دا یادی بیا به مون خانانو سره خکری نه جنگه د ارمان مرګ سره د بلنګ جان بلا ما تشوم لا هم د دغه ماته ملا سره سره با ملنګ جان له یو بل دا غور کول غواړي او هغه دا دې د مریم په واست هغه قید نه آزادول غواړي او دې کور ته راوستل غواړي هاو لومه د ترز بیا هاو لومه لکسر اله غو د ارمان نمبر یو وخت شه پریږده چې خویرونه ورته وکي بیا به ورته صدام خورو او هم لبا بکو اوزا علي سترګو دي خو نه لګیدم زه بس ته بدنامي ډیر داغونه درا کړه اوس راځه چې زو کوړتا غنینو ما چاچی ته سوېلې زما ابو بلې باندې پرې نه دي مونږ غواړو تا بابا منګ لمخه لراشي چې دا خپل ټټر پیخو خدا غینه مخ کی غینه مخ کی به من د دې پیسه لګو د دې
پښتو په قانون کې تور سر او په ماشومانو باندې خپله بدماشي پخول پښتو ته کنځل دي کنځل او تر څو پورې چې دا شیرخان ژوندی د ملنګ جان د کور په زنانو باندې با رانه څوک د ګل گزاره مونږ کی جانا خپا یا کی درته ویم چې دا چینه سما پاواله کړه غنینو هغه عمل بدل سره وکم چې یاد به ساتي ما خدا لانا پاک ما مختی وای مختی نن بدل مکرا کوي اخر دوان ظلمه رورم را نه بچلې دی او دا غرور په بدل کې بدرلا ټول خانتا کتوبا او په اخر کې بتا پدې وکه کې خخو پدې وکه کې دا خبره شیر خراب زستا په دې خبره ډېر خوشاله چې ته د ملنجان د خور سره واده کول غواړې دا ارمان خو زما په زړه ډېر وخت نه پروت و چې ستا په سر د واده سره وینم ستاب خاموشی او تنهایی ختم شي شیرخانه لږ انتظار وکړو ښه چې څنګه ما ته موقع ملو شو که نه ستا د رښتې خبره او ملنګ جان سره کوم مریم دا ته څنګه خبرې کوې په داسې حالاتو کې به ته چېرته ځې یوازې
تا الله دنیا ډیر لویا دا ګورم چې نصیب می چرته رسې زما عزت اسې هم ختم شو زه تاسو نور په عذاب کې نشم اچولې بس یو جوړه کې دې کور ته راغلم او په یو جوړه کې دنه واپس ځم مریم دی کور ته په یو جوړه کې راغلې وې خو دې کور ته له پټاره کې ته ارمان په نوم خپل ژوند در کړو موږ له زمونږ ژوند زمونږ ارمان واپس کا نو بیا چې چرته دې نو ځا ارمان زه تاسو له ارمان چرته نه راولم د ارمان په ارمان خو زما ارمان تالا والا شو زه تاسو له ارمان چرته نه راولم چرته نه راولم چې ارمان نش راوستې نو بیا په دې کور کې د ارمان په نوم ښه په عزت کښېنا ځکه چې ارمان خو مې بیلو اوس راسره دا خپل عزت او خپله پښتو پاتې ده د دې نه مې مخ خلاصوه او ته به باقي ژوند په دې کور کې تېرې خو په کوم حیثیت په کومه رشته د چا سترګو ته چې ما سترګې غړولې هغه سترګې خو اوس هم پټې شوې نو اوس په دې کور کې ما ته زما رشته او زما حیثیت وښایا تا له به ستا حیثیت او ستا رشته زه درکوم او دا هغه رښتې نامه ده ملنګ جان ملنګ جان زه څه پوه نه شوم مورې د ملنګ جان په نامه به زه له عزت او حیثیت درکوم زه به ستا نکاح د ملنګ جان سره کوم زما د حکم نه اختلاف نکې دا ته سوي مورې زه خو ته دې خبرې ګمان هم نشم کولې دا نشي کېدی مورې دا نشي کېدی واوره ملنګ جانه زه ستا مور یم او زما هر حکم منل ستا فرض دی ته یو مسلمان په توګه دا ستا اختیار دی چې د مور د حکم په اطاعت کې او که الله تعالی د حکم نه بغاوت کې خپله به خبره مې یاد کړه ملنګ جانا ته چېرې زما حکم ونه منه یا دې نه قرباني وکړه نو قسم مې درته کوم چې ټولو پر باندې ونه بخوم او دا هغه جنت ته به محرومه کړم چې د کوم جنت واده الله تعالی د مور او پلار په تابعدارۍ کې کړی ده او کله چې اختلاف وي نو هغه د دې کوره تللی شي ځکه چې زه هر څه زغملی شم خو د خپل ارمان د خپل ارمان اخرې نه حق نشم ورکولی نشم ورکولی یوه خبره مې یاد ساته
که زما زما د اولاد په حق باندې چا ډاکه واچوله نو په هغه وخت به مې دله دا کور پرېښی یې. زه مرګ خو خپلولی شم خو بل نه. پخپله خو سپیره د خپل کور یې ودان نه شو، اوس زما نصیب په دوزخ کې ولې سیزي؟ درته وایم بند که دا سپیره چبه دې، په دې معامله کې د مریم هیڅ قصور نشته. دا فیصله مې د مور ده او زه د مور د فیصلې نه مخ نشم اړولی، ځکه چې زما مور زما جنت دی. خو زما په جنت ولې اور لګی؟ ما څه ګناه کړې ده؟ خو زه چالم دا اجازت نه ورکوم چې زما د ګلونو په ګلستان کې دې اسغي وکړي، نه تا له نه مور له نه مریم له. بس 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 درته وایم چې زه نه پوهېږم څه مرګ شوم، خو زما په خپو کې دریواز په داسې بیړۍ پرتی دي چې په هېڅ بند نشم پاتې. مریم که د دې کور ځي نو عزت شرمېږي، او که دلته پاتې کېږي نو زهرېږي. دا ټول قصور د حالاتو دی، د حالاتو. دا قصور د حالاتو نه، د مریم دی. زموږ سپرلې خزان ته وسپارل په خپلو ناکردوی ستا د ګل په شان تېرو د خاورو لاندې کړو. که دا بدسله نه وای نو ارمان پسې به نه راتښتېدله. ملنجانه نکاح مبارک شه. ګوره ملنجانه، دا خو زموږ د پښتنو دستور دی که نه، چې د ورور کونډه په کور کې پاتې شي. ملک جانب، ډېرې مودې نه مې یو خبره په زړه وه، مارې چې مومو وایم جانب بیا ورکړې. وایم ملک صاحب، څه خبره ده؟ ملک جانب، رشته خو خلک پاچاهانو نه غواړي. زما دا خواهش دی چې زه له خپل ورور شیرخان لپاره ستا له خور لاس وغواړم. ملک جانب، زه تاسو سره رشته نور هم بدلول غواړم. زما دا خواهش دی چې زه خپل ورور شیرخان لپاره ستاسو د خور لاس وغواړم. ملک صاحب، نه ملک جانب، زما له دومره تعدې نشته دی. د دې خبرې لپاره به زه ستاسې له درځم. خیر دی، تاسو کور کې سلام وایئ. ملک جانب، ګوره چې کار راته ومه کړي. Thank you.
نه پوهېږم چې څو ویم د چا په سوچ کې م دانو چې قسمت به موږ سره داسې لوبې کوي زه نه پوهېږم چې زما او ستا تړون د خوشحالۍ دی او که د غم د تقدیر دی او که د تدبیر د ژوند په دې سفر کې وخت او حالاتو یو داسې لار ښودلم چې نه شاته تلی شم او نه مخکې زه خو په تقدیر هسې هم سپېره وم او تاسو ټول مې هم ځان سره سپېره کړئ زه به ټول عمر خپل ځان ته ملامته یم او زه به خپل ځان چرې هم معاف نه کړم دا ټولې د ژوند تقاضې دي او د نصیبونو جنګ دی او د نصیبونو په جنګ کې انسان بې وسه وي هو خيار انسان هغه دی چې د ژوند په یو نوي سفر روان شي او خپل زاړه وختونه او دردونه هیر کړي وای د باران نه پټېدم تناوی لاندې مې شپه شوه یک نه شد تو شد اول ارمان خانو اوس پکې ملنګ جان شو بس خورې بس چې زما لور په دې کور کې نه ساریږي نو تاسو یې څه له مجبوره وایي وروره زما زوی د دنیا سره اومده سړی غوړی چې دوی واده وکړو او بیا په اسلام کې سړونه سرور سرور ودونه راوالي درا دې چې په دې کور کې کوم حیثیت وو هغه به هیڅ فرق نه کوزي فرق راځي او کنه خو زه په دې کور کې یو منټ نه تیروم دا زما خیری فیصله ده ګوره لورې ضد مکوا خپل کور په خپل سره ورانه کور خو یې هسې مران شو خورې خو چې دا زما د لور خیری فیصله ده نو سر پی مخو گوا رازا چی زلوری اتره گئی مخ کې یو خبر یاد ساته که ته په خپل ضد ولاړې او په خپله مرضۍ د دې کور ځې نو ته تلی شې نو زما زوی ځان سره نشې بوتلې دا یوازې ستا زوی نه دی زما هم زوی دی دی به زه ځان سره بوزم ځکه چې زه دلته دی نه چا اسرې ته نه پرېږدم د ده اسره ځېمه زه او دی به ما سره هم دلته پاتې کېږي دا به ما سره ځي یو دې په دې ته پاسره دې ما سره سي دا جذبه دي دا اکل زیل راشي زبه دل په خپل را ضروري زه راځه ډوري
سترس بیا واده کې بر داس خوشالي کوم داسې چې دا ټول دنیا به یاد ساتي یار نواب راځه بخیر بخیر نواب خان بخیر نوابا خیر خوده ولی دسی پریشان اخکار شیرخانا زمان زرون دیر زخمی دی چی در زخم دارونشی جوڑه ده نو مالگی پی مدوڑه وان زمان هم شیرخانا چی در چارشتا مختل سبا دا خبره ندا وزد تا دا خبری نخبروم در کمی نچتنا خبره خبره داسته دا چیز دا ملنگ جان خور سرا نظر نمی نکوم و آقا خون ما سرا نظر نمی نکی و بس میرا بانیو کا دا دو زر نمانس که مرازا بچه لونه د خاون کور کې خخکاری زه خو همدا زه پرېږده او واپس هغه کور ته لاړه شه بابا تر څو چې هغه سپېره په هغه کور کې نو زه به په هېڅ قانون هم لاړه نه شم چې نه راځي نو یو شل ځل دې نه راځي په خپله مرځیه تللې ده او په خپله مرځیه به راځي هغه زما د خوی نه ښه خبر ده هغه خو کمکله ده نو تاسو ولې عزت کوئ زه خو ویم چې لاړ شي او پسې او کور ته یې راولم او که بیا تاسو به ډېره مجبوره وئ که نه نو ستاسو د کور نه به زه بل چېرته لاړه شم هغه هېڅ چېرته نشي تللی همدې کور ته به واپس راځي همدې کور ته دا ته څه کوې دا زهر ولې څکې کله چې د زړه د کور جدا جانان شي نو ژوند تېرول ډېر ګران شي او دا سر خوړلی زړه دا درمن شي او دا دارو د دې درد د دې زړه دوا شي او زما د زخمونو علاج صرف فرق دا ذکر چه نمرم او نرابیگم دا جون پاس رو بانده گریگم او دا جدای پاور که زست وزیگم رکا خو بخبل نصیب بانده جڑیگم ولی کاکا ما پر خپل بابا له روانه لاړ بشي بچي لاړ بشي زکه چې تا خو بل ډیر غټ غټ ډیلا کو نه وشتل چې بابا به میراشي او تاسو به جمع دې نه پریږدي وګوره من خو جمع دیو نن به تا خپل بلار له
وینو کی لوت پت لیگم لوت پت تاسو کې دا ورخانه زمون دښمنی ته د مشرانو سره ده دا ما شوم دی رګیدا چې زی کوړه ته هم غلشه ما دا قسم کړو چې د ملنګ جان په کور کې بم نر چرګوټې پرېګ نه دم و ظالما تا خو ما شوم دی او ما شوم خدا الله هم حق نه نو بیا ټول پته سنوم کې کته دته دومره طرفداري کې لړم باندې ډز با زړه تانو باسم تتانا او زه مرګ ته تیار یم خدا ما شوم به مرګ لور نه کم ور نه کم ته ته وب غلیشا ور بکواس دې نه منم نه منم ماشوما اے ماشوما استرگی اوکڑا ملنګ جانا ما ډیر کوشش وکړو چې ستاسو بچ کم ما ستاسو بچ نه کړی شو ستانه معافي غواړم ستانه معافي غواړم ما وبخه شیر خانا فریمی دا تو بتاور خان جوانده پیندم جوانده پیندم سلو که ملنگ جانو سلو که بیره با بیره با خپل زن سنبالو بیا با غصر را کاغو
حالات تباد بے مردے امت تبادت بے قاتلے تا تباد بے وقلے دے بہو آزستا گنانگارے زد سویل گنانگارے خوزتا تے منت کو یو ظلمہ دا خفل زوے مخت پریدا منت در دا کون دا خدای دا پارا یو ظلمہ دا غتی بن دا پریدا ملنگ جانا زتا تمینت کوم چی یو زلی دزوی دیدن تا زما دا لور پریدا نا هیچ چره نا هیچ چره نا زمانم چی دا گنانگار دا خدا یو مورم دا او دا مرزل دیر نازک بی او دا دی ثبوت ستا مور دا تا دی دا مور حال تا گورا د خدای د پارا تا د زوی دی دن ته پریدا جانا دا ما پتا باندې احسان نه دې کړې
خپل میلمه باندې ځان قربانول د هر بوختن رواج دی. زه په دې خبره ډیر خوشحاله یم چې ما د پښتنو رواج ژوندی وساتلو. شیرخانه ستا په دې قربانۍ د سر اوچت شو. ملک جانب تا خو زما یو ورور دی. زه به په خپل میلمه خپل یو بچه قربان کم.